د پښتونخوا عوامي ګوند یو ځل بیا پاکستانی ریاست ته خپله وفاداري ثابته کړه. دا چې یو خوا د عارف وزیر د شهادت څلوېښتي او بلې خوا ته کابل کې چاودنه وشوه. ګل خان ایمل ولی خان په خپل اکاونټ کې پاکستانی بیرغ وزړاوه. دا چې ولې یې دا کار کړی او خلکو څه غبرګون ښودلی دی ویډیو کې وګورئ او مینه ټی وي چینل هم سبسکرایب کړئ. پرون د شهید عارف وزیر څلوېښتي وه، خو د عوامي نېشنل ګوند ځینو مشرانو په دغه ورځ د پاکستان بیرغ په خپلو اکاونټونو وزړاوه، چې نه یوازې د پښتون ژغورنې غورځنګ د پلویانو غبرګون یې راوپاروه، بلکې د عوامي نېشنل ګوند ډېری پلویانو هم ورته غبرګون ښکاره کړی. د کورونا وایروس نړیوالې وبا له امله د نورې نړۍ په څیر د پښتون ژغورنې غورځنګ چارې هم ټکنۍ کړي دي، خو بیا هم پرون د شهید عارف وزیر د څلوېښتۍ په ورځ په ټولنیزو رسنیو کې د هغه په یاد پوسټونه وشول او د لر او بر په بېلابېلو سیمو کې د هغه لپاره دعاګانې وغوښتل شوې. په داسې وخت کې بیا د عوامي نېشنل ګوند د خیبر پښتونخوا مشر ایمل ولی خان او ایالتي سکرتر سردار حسین بابک او ځینو نورو بیا د پاکستان بیرغ په خپلو ټویټر او فیسبوک اکاونټونو کې وزړاوه او پر پاکستانی بیرغ یې ویاړ ښکاره کړ. د دوی دغه چارې نه یوازې دا چې د پښتون ژغورنې غورځنګ ملاتړ یې خپه کړل، بلکې د عوامي نېشنل ګوند ډېری پلویان هم دې چارې خپه کړل او د دوی پر ضد یې پوسټونه وکړل. یو شمیر کسانو ولیکل چې نه د پاکستان د آزادۍ ورځ یا هم د پښتنو لپاره توره ورځ ده او نه د پاکستان د جالي دفاع ورځ ده. په داسې حال کې چې د عارف وزیر څلوېښتي ده، د عوامي نېشنل ګوند مشران ولې داسې کار کوي چې پر پاکستانی بیرغ ویاړ کوي؟ بلخوا یو شمیر کسانو ویلي پرون د پاکستان پارلمان لخوا بودیجه تصویب شوه او پوسته پکې ډېرې پیسې منل شوي او ښایي چې ANP ګوند ته هم څه برخه د پوز لخوا وررسېدلې وي. خو ډېری خلکو بیا دا هم وویل چې که ایمل ولی خان او نور هر څومره هم هڅه او خواري وکړي او ځان تر ټولو کلک پاکستانیان هم معرفي کړي، خو پاکستان یې نه مني او دا چاره ورته مخکې هم ثابته شوې ده او بیا بیا به هم ورته ثابته شي. د امین پښتین په نوم یو ځوان لیکلي سوال دا دی چې ولې کشر ګل خان غټ پوزي پر داسې وخت خپل اصلیت وښوده چې یو خواته د ستر شهید عارف وزیر د څلوېښتي ورځ او بل خواته کابل کې چاودنه په همدې ورځ د پاکستان بچټ سي د ټولو زیاته برخه پوځ ته ورکول کیږي. قدرمنو لیدونکو، تاسو د ایمل ولی خان دې کار په اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظریات مو کمنټ کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینه یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ.